گناہ د انسان لپاره ډیر لوی د تباہی ذریعہ ده اگر کاغه گناہ ډیر وړي. حضرت ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی سماعت په خپل امت کې هغه کسان معلوم دي چې د قیامت په ورځ باندې به د تهاما د غروغون د سپین سپین غرونه د تهاما هغه غټ غټ غرونه د نبی علیہ السلام فرمایي دومره غرونه نیکی براوړي. ما ته د خپل امت هغه خلق معلوم دي چې د قیامت په ورځ باندې به د غروغون د نیکیان راوړي. خو د قیامت په ورځ باندې به الله رب العزت هغه غرونه نیکی دي پمبو غوندې په هوا کې والوزي او ختم بي کی. حضرت ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ما د نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې پختنه وکړه یا رسول الله د دغه خلقو وصف را وخی د دغه خلقو علت را وخی د دغه خلقو کردار کار را وخی چې د کوم کار د کوم وصف د کوم گناہ په وجه سره الله رب العزت دغه خلقو هغه نیکی تبا کوي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل چې دغه خلق د تاسو مسلمانان ورونه دي کافران نه دي بلکې مسلمانان خلق دي او دغه خلق داسې خلق دي چې کوم ثواب کارونه تاسو کوي دی کوي د شپې تهجد او ته پورته کیږي تهجد المنز کوي ويأخذون من الليل كما تأخذون دغه چې د شپې تهجد ادا کوي د شپې الله رب العزت تزاړي لکه څنګه چې تاسو د الله رب العزت په دربار کې د شپې او چتیزي او الله رب العزت په دربار کې عبادت کوي. ولكنهم اقوام اذا خلوا بمحارم الله انتهكوا لیکن دغه خلق چې د الله رب العزت د قیامت په ورځ باندې د دین نیکیان ختم کی دا هغه خلق دي چې د ویازي چیرې دی ویازي پټ په یو مقام کې د ګناه کار ورته ملاو سی هغه د ګناه کار پټ کوي. دی په خلوت کې دی ویازي چیرې دی ته موقع د ګناه برابر سي یا دی تنهایی کې گناهونه کوي لیکن په اجتماع کې د خلکو مخ ته د الله رب العزت ذکر اذکار کوي د الله رب العزت بڑائی بیانوي خلکو ته او د خلکو په محفل کې ځان د الله رب العزت عبادت گزار بولی لیکن سی په تنهایی کې د تنهایی هغه زندگی د گناهونو ډکې. نو نبی علیہ السلام فرمایلی چې د قیامت په ورځ باندې به دغه خلکو هغه ثوابونه الله رب العزت د باد په ذریعہ سره ختم کی او الله رب العزت په حکم وکي فرشتو ته چې دغه خلک بوزي د جهنم کندې ته پر مخ ورغورځا دا هغه خلک دي چې په تنهایی کې ګناهونه کوي د ویازي ګناهونه کوي د خلکو مخته ګناه نه کوي عبادت کوي تهجد کوي عمره او حجونه یې کړي ذکر اذکار ختمونه یې کړي تلاوتونه یې کړي خیراتونه صدقات یې کړي لیکن د ویازي تنهایی والا زندگی د ګناهونو ډکې.